خکار په ژوند چرې د دې خلکو د لاس نه کیږي دې د امید رجو نیونکو ته احساس نه کیږي دوی که روژې نیوي نو بس یوې مزې لینیوي چې مخام ښه بلا خوراک ورته مدې لینیوي یا یې بوډا پلار راپاسئ یا یې بوډۍ مور راپاسئ سحر اوده شي روژه ماتې لی په زور راپاسئ که روژه دا وي په سرو درله روژې نیوما په دې کچرو او په خرو درله روژې نیوما زمونږ د کلي د ملا هم څو خبرې زده دي زمونږ د کلی د ملا هم څو خبرې زده دي بس د یوسف او زلیخې خبرې ډېرې کوي د اعتکاف او سرسایې خبرې ډېرې کوي پلوی اختر د اسماعیل هغه کیسه بیان کی پلوی اختر د اسماعیل هغه کیسه بیان کی پسندرغاړي او شاعر پسې خبرې وکي زما د چم هغه نه هر مشومې نه یادېږي زما د کلی هغه کونډې خیال کې چرته راځي نو ځکه ګپ کوم نو ما بندې پېتوې لګوي ماته هندو ماته کافر ماته جاهل وایي که زما دا زړه وي دا ذهن وي او دا نظر وي یه ملا جان ستانه مخکې به جنت ته ځم یه ملا جان ستانه مخکې به جنت ته ځم.